دا اغا جانه په کوریز کې ده دا لکه ګوره اوس روانه ده سسه سش کېدلې ده تقریبا داسې یو لس ورځې یا 15 ورځې ټیم لخلي شل ورځې پورې ده په کوریز کې ده ماده نو دا تقریبا داسې یو نیمه میاشت یا دوه میاشتې ووتلې سي هغوی مهغوی شیانې ده اچولي په کوریز کې ده دا غاړه یې اوس سسه پاس وله لکۍ او کوثر یې پاتې دي Ha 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 ha.